خلق وایي چې مرګای خو په نیټه ده د مین ولی اجل قسمت دې مې ژوی د یار غمه د چنګم غوندې مې ژوی د یار غمه د تر څو به مینه مې پیژنې د مینې په معنی پوهیږي داسې د ګل په شانتې ښکلی یو صنم پکار دی چې خاموشي وي او د شور پکې اواز هم نه وي چې خاموشي وي او د شور پکې اواز هم نه وي ما ته بس داسې یو خاموشه غوندې چم پکار دی. سلامونه نیکې هیلې ډېر زیات احترامات مینه او محبتونه او ښه ساعتونه مې ومنئ ملګرو. ستاسو ورور ستاسو ملګری ارشد ندان یم د خپل پیج د خپل ادبي پاڼې د خیال مازدیګر سره د یو نوي پروګرام سره نن موږ خپل پروګرام راوړ د مکوړو کلي ته او ندي مجلس سره مې یوه ښایسته مرکه را جوړه کړې چې دا نه مخکې مرکې هم شوي وې او نن مې سره بیا مرکه را جوړه کړې ده. نو ندي مجلس نه غزلې ریکارډ کوو خبرې اترې به ورسره کوو ښایسته ښایسته شعرونه به ته نه اورو. نو راځئ ملګرو چې ندي مجلس ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو. ندي مجلس تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو. مننه ندان بھائی ډیره ډیره مننه چې تا ما ته داسې ټیم دوباره وبسلو او مینوالو ته او خاص ټولو پښتنو دپاره ډېر ډېر سلامونه ما طرفه نه ښاد اوسئ آباد اوسئ. ډیره زیاته مننه ندي مجلس. ندي مجلس ژوند مو څرنګه تېرېږي؟ الحمدلله ډېر ښه تېرېږي ښه په مازو کې تېرېږي او موږ به خپل ژوند په خپله باندې ځان ته جوړوو. هر یو سړی په غم کې ډوب ده خو بس داسې ده چې زندګي به په خوشحالو تېروو د غمونو ته به نن نه بعد انشاءالله چې استعفا ورکوو. ندي مجلس نن دې موږ مینوالو ته سره وړي دي څه موږ مینوالو سره ډالۍ کوي؟ شعرونه شته غزلې شته ندان بھائی انشاءالله چې مینوالو په فرمایش به وي او ډېر به خوښ شي انشاءالله امید لرم چې خوښ به دا نه مخکې هم څو شعرونه هغې نه بعد دستان غوندې شعر ده ندان بھائی ته چې چا په غم کې جاړې رقیب ته په خندا شي ته چې چا په غم کې جاړې رقیب ته په خندا شي ته یې ځان نه په ځان ګران کړې هغه ښکلی بې وفا شي. مننه د نصیح په نصیحت چې څوک زڼګیه عمل نه کړي د نصیح په نصیحت چې څوک زڼګیه عمل نه کړي بیا خوار ګرځي دنیا کې ستا په شان تاله والا شي چې د وینې کې خوږلت وي په اخلاقو زندګي وي. ندان بھائی چې د وینې کې خوږلت وي په اخلاقو زندګي وي زهرو ډکه که دنیا وي د ګبین غوندې خواږه شي په پردو راوړو عاجزه په پردو راوړو عاجزه منا دومره خوري مکړه ته به یې زړه په غوښو لوی کړې هغه ښکلی بې وفا شي. مننه په پردو راوړو عاجزه منا دومره خوري مکړه ته به یې زړه په غوښو لوی کې هغه ښکلی بې وفا شي. دا غزل دا خاص کر کے سپیشل شیدا بحری صاحب په فرمایش ته چې هغه وی چې دایمه فرمایش په خامخا ندان بھائی سره شعر کې چې هغه سره ملو شي. نو سپیشل دی ډېرو مینوالو دپاره او خاص کر کے شیدا بحری دپاره غزل دا ندان بھائی انتظار کې دیم ناست رازه رازه انتظار کې دیم ناست رازه رازه کړم زخمی زړه درته خواست رازه رازه مننه بې د غمه مې غمجن زړه کې څه نشته بې د غمه مې غمجن زړه کې څه نشته لږ په مینه یې کماست رازه رازه که دشمن کړي درته لار کې دیوالونه که دشمن کړي درته لار کې دیوالونه پروا مه کړه ته د پاس رازه رازه. ندان بھائی شعر ده چې زه د باغ په سرو ګلونو باندې څه کړم
زه د باغ پسرو ګلونو باندې سکړم ته ګل زما د لاس راځه راځه دروازه مې د زړه کور درته کولاو ده په مزه ښه په اخلاص راځه راځه په ندي مجز مینا مه یارېږه په ندي مجز مینا مه یارېږه د رقیب غماز د کاست راځه راځه غزل د ندن بی خوښې یو کړي خو د بل قسمت کې وي خوښې یو کړي خو د بل قسمت کې وي نو داسې ډېرو زړو د غل قسمت کې وي او چا کږې کرښې بدلې په تقدیر شي چا کږې کرښې بدلې په تقدیر شي د چا غم خوښۍ بدل قسمت کې وي او د چا ټول عمر په خوله باندې خندا وي د چا ټول عمر ژړل قسمت کې وي بسو د چا ګیله کوي نصیحه بسو د چا ګیله کوي نصیحه چې په ژوند یې کړېدل قسمت کې وي مننه شعر ته توجه چې زړه چې کله میانېږي حقیقت دی زړه چې کله میانېږي حقیقت دی نو سترګو اوښکې بهېدل قسمت کې وي مننه زړه چې کله میانېږي حقیقت دی سترګو اوښکې بهېدل قسمت کې وي بسو د ژوند په خوند باندې پوهیږي بسه د ژوند په خوند باندې پوهیږي چې یو غم پسې بل قسمت کې وي مننه بسه د ژوند په خوند باندې پوهیږي چې یو غم پسې بل قسمت کې وي او زندگی خو د هغو په خوند تیریږي خوشحالي چې د چا تل قسمت کې وي مننه شعر دا غم د هغې زړه نه لرې لرې ګرځي غم د هغې زړه نه لرې لرې ګرځي د چا یار چې ګلاب ګل قسمت کې وي مننه غم د هغې زړه نه لرې لرې ګرځي د چا یار چې ګلاب ګل قسمت کې وي نو زما ذکر چې په کوم محفل کې راشي زما ذکر چې په کوم محفل کې راشي خامخا به مې غندل قسمت کې وي مننه زما ذکر چې په کوم محفل کې راشي خامخا به مې غندل قسمت کې وي هر یو غم هر یو ستم پکې موجود دی هر یو غم هر یو ستم پکې موجود دی بل بچا داسې ګوګل قسمت کې وي ډېره مننه او په اور نوره خلک سوځي که یوازې په اور نوره خلک سوځي که یوازې دا زما به سوځېدل قسمت کې وي او خلک وایي چې مرګای خو په نیټه ده ندان بی خلک وایي چې مرګای خو په نیټه ده د مین ولی اجل قسمت کې وي مننه خلک وایي چې مرګای خو په نیټه ده د مین ولی اجل قسمت کې وي او په هر سوال کې هر یو سوال مې خدای ته دا وي ما به کله یار سنګل قسمت کې وي مننه شعر دا څوک از غوته لاس چوي لاس کې ګل ورشي څوک از غوته مهربان صاحب څوک از غوته لاس چوي لاس کې ګل ورشي ما په لاس هر وخت سرمل قسمت کې وي مننه د چنګم غوندې مې ژوی د یار غمه
چنګم د چنګم غوندې مې ژوې د یار غمه د تر څو به مې ژویل قسمت کې وي. زبردست یو ځل بیا ووایه. مننه. د چنګم غوندې مې ژوې د یار غمه د تر څو به مې ژویل قسمت کې وي. او یار چې څو ځله ګوري کتل کېږمه په بار بار مې کتلېدل قسمت کې وي. او شعر دا که زه هر څومره وفا ورسره وکړم که زه هر څومره وفا ورسره وکړم بې وفا مې اورېدل قسمت کې وي. د شعر سره نادان به اجازت او بې وفا چې د چا یار وي عجز وایم بې وفا چې د چا یار وي عجز وایم او غم شعرونه به یې لیکل قسمت کې وي. زبردست یار. مننه ډېر جهان مننه. ډېره زیاته مننه ندیم عزیز، ډېره زیاته مننه. دومره ښایسته کلمونه دې موږ سره شریک کړو، دومره ټایم دې موږ سره کړو. مینوالو دا و ندیم عزیز چې خپل ښایسته کلمونه یې تاسو سره شریک کړو. یقین لره چې ډېر خوند به مو ترې اخیستی. مینوالو څرنګه چې د موږ فیسبوک پیج تاسو لایک او شیرینګ کوئ، داسې موږ د یوټیوب چینل ها ځان سره سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ. یوټیوب چینل ها د خیال مازدیګر په نوم باندې ده. دا به ستاسو ډېره زیاته مننه وي. نو چې چېرته وئ ملګرو ښاد او باد اوسئ، خوشحاله اوسئ او د بل پروګرام په انتظار کې اوسئ. والسلام.